السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. نن زموږ د MS Excel کلاس نمبر 12 دی. تیر کلاس کې موږ د سپارک لاین باره کې خبرې کړې وه چې دغې به موږ لاین، کالم او وین آر لاز څنګه یوز کوو. که هغه تاسو نه وي کتلی نو تاسو ته به آی بټن کې لینک میلاو شي، تاسو هغه لازمي وګورئ. نننی ټاپک زموږ سره د فلټر دی او د هایپر لینک دی چې دا به موږ څنګه یوز کوو. فرست زموږ سره راځي سلایس یا فلټر. دا به موږ څنګه یوز کوو. که زه راشم او په سلایس باندې کلیک وکم، سلایسر باندې کلیک وکم، نو زموږ سره به دلته هیڅ هم نه شو کیږي. دا به زموږ سره په کوم وخت کې شو کیږي؟ هغه وخت کې به شو کیږي کله چې زموږ سره فایټ ټیبل وي. زه به راشم یو فایټ ټیبل به زه کریټ کم، په نیو ورکشیټ کې به زه کریټ کم او اوکې به کم. کله چې زه دا اوکې کم، بیا زه راشم انسرټ ته، بیا راشم سلایسر ته. دلته به زموږ سره هغه شو کیږي کوم چې الریډي زموږ سره په فایټ ټیبل کې کومه ډیټا موجود وه. نو بیا زه کوم شو کول غواړم هغه باندې به زه کلیک وکم، ټیک به کم او بیا به زه راشم اوکې به کم. نو کله چې زه هغه اوکې کم، هغه ډیټا به زموږ سره د ټایپ کې شو کیږي، یعنی د سلایس په شکل کې به شو کیږي، جدا جدا به شو کیږي. بیا د دې تاسو سیټینګ کولی شئ. دغې بیا تاسو کم شو کول غواړئ دلته یا کم هایډ کول غواړئ، نو هغه تاسو د دې ځای نه کولی شئ، یا به دغه شان ستاسو سره د سلایس په شکل کې جدا جدا شو کیږي. بل زموږ سره راځي هایپرلینک. هایپرلینک چې ته فار ایگزامپل زه دلته یو لینک انټر کول غواړم. زه دلته راځم او زه غواړم چې زه په دې لاین کې کوم یا لاین ټاپک دی په هغه کې زه د لاین والا لینک اډ کول غواړم، یا زموږ سره د یو ویب سایټ پته ما دلته ورکړې ده، زه غواړم چې د هغه ویب سایټ لینک زه دلته انټر کړم. نو چې څوک په دې باندې کلیک کوي نو ډایرکټ به هغه ویب سایټ ته انټر کیږي. نو د هغه دپاره مونږ د هایپر لینک استعمال کوو. دې باندې الریډي ما په MS Word کې هم په ډیټیل سره خبره کړې ده. تاسو ته به آی بټن کې لینک میلاو شي، نو تاسو هغه هم کتلی شئ. دلته به هم په دې باندې خبره وکړو. زه به راشم او هایپر لینک باندې به کلیک وکم. کله چې زه په هایپر لینک باندې کلیک وکم، نو زموږ سره به دلته داسې یو باکس به زموږ سره اوپن شي. په هغه کې به زموږ سره existing file or web page وي، بیا به زموږ سره place in this documents وي، بیا به زموږ سره create new documents وي، یا ایمیل اډرس به وي. نو زه غواړم چې زه په دې existing web page کې وکم، بیا په دې کې browse pages کې وکم، یا recent files کې کول غواړم. بیا زموږ سره راځي place in this documents. ته په دې documents کې کول غواړئ، یعنی په کوم شیټ کې کول غواړئ، نو هغه تاسو د دې نه سلیکټ کولی شئ، یا ولا نیو ډاکومنټس هم کریټ کولی شئ. بیا په دې کې تاسو د دې ټیکسټ ټو ډسپلی نو دا تاسو ورکولی شئ، یا سکرین ټیپ تاسو ورکولی شئ د دې نه شي. زه به فار ایگزامپل دلته ورکم چې کلیک this link، زه به دا ورکم او اوکې وکم. بیا په دې کې ته د څه لینک ورکول غواړې، کوم ویب سایټ لینک ورکول غواړې، یا ته د کوم فولډر وغیره کوم فایل وغیره لینک ورکول غواړې. فار ایگزامپل زه دلته د دې ویډیو لینک ورکول غواړم. نو زه به راشم په ویډیو باندې به کلیک وکم او اوکې وکم. نو د دې
کلر به زموږ سره بلو شي. زه به د دې د بیک ګراوند چینج کوم چې تاسو ته ښه په نظر راځي. نو دا به زموږ سره بلو شي. بیا زه چې څنګه دې ته راشم تاسو ته به کوم سکرین ټیپ چې مونږ ورکړی کلیک دیس لینک نو هغه به تاسو ته شو کیږي. نو چې زه څنګه په دې باندې کلیک وکم نو اتوماتیکلی به زموږ سره هغه کم دا چې ما ورکړی هغه به زموږ سره اوپن کیږي. کم فایل لینک چې ما ورکړی هغه به زموږ سره اوپن کیږي. نو چونکه ما دلته دا ویډیو لینک ورکړی نو هغه به زموږ سره اوپن کیږي. نو دا و زموږ سره د سلایسر او د هایپرلینک باره کې ویډیو. امید لرم چې ویډیو به مو خوښه شوې وي. که ویډیو مو خوښه شوې د ملګرو سره یې ضرور شیر کړئ او د داسې ویډیو د پاره زموږ د یوټیوب چینل ضرور سبسکرایب کړئ. انشاءالله په نیکسټ ویډیو کې به موږ په ټیکسټ چې کوم سیکشن دی کوم کې چې ټیکسټ باکس هیډر اینڈ فوټر او ورډ آرټ او سیګنیچر لاین راځي ابجیکټ راځي نو په دې باندې به په نیکسټ کلاس کې خبره کوو.